درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن خبری ټولګې ته. په سر کې تازه او ښه خبر دا دی چې د امریکا لخوا د افغانستان هوایي ځواک سره مرسته شوې. شپږ نورې A-29 جنګي الوتکې نن کابل ته ورسېدې او ډېر ژر به ملي دفاع وزارت ته وسپارل شي. ایمل ولی د پاچا خان پر مزار پر سندرو خوابده کړې. د عوامي نېشنل ګوند ایالتي مشر او د فخر افغان پاچا خان کړواسی ایمل ولی خان وایي د فخر افغان پر مزار موسیقي او سندرو نارامه کړی دی. دی وایي پر دغه مزار مشاعره ښه خبره ده، خو د ځینې ویډیوګانې لیدلې چې ښایي هلته سندرې ویل کېدې، نو ځکه نو ځورېدلی دی. ایمل ولی خان وایي هیله لري چې تر دې وروسته دې د پاچا خان پر مزار یوازې پښتنو د یووالي خبرې وشي. دی وایي دغه مزار تقدس لري او باید وساتل شي. په ننګرهار کې د نارنج ګل سکنۍ دودیزه مشاعره تېره شپه په جلال آباد کې د پاچا خان پر مزار جوړه وه. د ملي امنیت له عمومي ریاست څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې ځانګړو ځواکونو یې د خوست ولایت په صبروي ولسوالۍ کې د سیمې د خلکو په غوښتنه شپني عملیات ترسره کړي دي، چې پایله کې د حقاني شبکې د مهم قماندان سبیل همدی په ګډون ولس طالبان وژل شوي دي. په خبرپاڼه کې ویل شوي چې په یاد عملیاتو کې د طالبانو ګڼ شمېر وسلې او مهمات هم ملي امنیت ځواکونو ته په لاس ورغلي دي. قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان محمد نعیم وایي چې پرون شپه د سیاسي دفتر رئیس ملا برادر د افغان سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد سره کتلي دي. نعیم زیاتوي په دغه کتنه کې د پاتې ټولو بندیانو پر خلاصون، د تورو لستونو پر ختمولو او د دوحې تړون پر عملي کېدو خبرې وشوې او د دواړو خواوو یا تړون ته پر ژمنتیا ټینګار وکړ. نعیم دغه راز وایي چې دوی په دغه کتنه کې یو ځل بیا ټینګار کړی چې بهرنیو ځواکونه دې په ټاکلي وخت ووځي. د پاکستان پوځ جاني خیلو کې د وژل شویو هلکانو له کورنیو سره لا هم خپل ژمنې نه دي پوره کړي. د قربانیانو کورنۍ وایي چې وروسته له هغې چې دوی خپل مړی کور ته راوړي، د پاکستان حکومت د هر یو مړی کورنۍ ته 25 لکه کلدارې ورلیږلې وې، خو دوی اخیستې نه دي او له حکومت یې غوښتنه کړې چې قاتلین دې اعدام کړي. د جاني خیلو د مذاکراتي کمیټې غړي وایي چې د راتلونکي یکشنبې په ورځ یو ځل بیا غونډه رابللې تر څو معلوم کړي چې د پاکستان حکومت ورسره په خپلو ژمنو څومره عمل کړی. وروسته له هغې چې په بنو جاني خیلو کې د څلورو کم عمره هلکانو د وژل په غبرګون کې لاریون اسلام آباد ته روان شو، نو د پاکستان حکومت ورسره ومنله چې د دې پیښې ترسره کوونکي پوځیان به پیدا کوي او د قانون منګلو ته به سپاري. خو د وژل شویو هلکانو د کورنیو په خبره لا هم پاکستان حکومت په دې اړه کوم اقدام نه دی کړی. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي نن په کابل کې د امریکا سفارت له شارج دافیر رایس ویلسن سره کتلی دي. د کرزي د مطبوعاتي دفتر د معلوماتو له مخې په دغه لیدنه کې د سولې د پروسې او په ترکیه کې د جوړیدونکي کنفرانس د ترتیباتو او څرنګوالي په اړه خبرې اترې شوې دي. د ولسي جرګې رئیس وایي د ترکیې کنفرانس د جګړې د ختمولو لپاره غوره فرصت دی. ولسي جرګه وایي د ترکیې کنفرانس د افغان جګړې د ختمولو لپاره غوره فرصت دی. د ولسي جرګې رئیس میر رحمان رحماني نن دغه جرګې په امتیازي ساعت کې د خبرو پر مهال وویل چې په دې نږدې ورځو کې به د ترکیې کنفرانس جوړیږي. د ده په خبره د افغانستان کې د څلور لسیزې جګړې د ختمولو لپاره د ترکیې کنفرانس یو غوره فرصت دی او باید ترې استفاده وشي. هغه زیاته کړې چې په دغه کنفرانس کې باید د افغانانو رښتینی استاسي ګډون وکړي او دوی دې د جګړې د ختمولو لپاره کوټلي ګامونه اوچت کړي. د ترکیې کنفرانس په اپریل میاشت کې د ملګرو ملتونو په حضور کې د طالبانو او افغان حکومت له ګډون جوړیږي او په هغه کې به پر سولې او اوربند بحثونه کیږي. تر اوسه نه طالبانو او نه هم افغان حکومت د دغه کنفرانس د اجنډا په اړه معلومات شریک کړي دي. اروپایي ټولنې په ننګرهار کې د ښځینه واکسیناتورانو وژل خندلي او دا برید یې ستر جنایت بللی. افغانستان کې د یادې ټولنې دفتر پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې جګړه مارې ډلې دې د ملکي وګړو خوندیتوب ته پام وکړي او د خپلو ګټو لپاره دې د عامو خلکو ژوند نه اخلي. یاد دفتر له افغان حکومته غوښتنه کړې چې ژر تر ژره دې د یادې پیښې عاملین پیدا او محکمه کړي. باید یاد شي چې تېره ورځ د داعش ډلې له لوري د ننګرهار په بېلابېلو سیمو کې درې ښځینه واکسیناتورانې وژل شوي چې د خلکو تند غبرګونونه راوپارول.
په کندهار کې د 30 میلیونو افغانیو په لګښت ممیزو د پروسس جوړه شوې فابریکه پرانستل شوې ده. د کرنې وزارت د معلوماتو له مخې دغه فابریکه د کرنې وزیر انوار الحق اهدی پرانستې ده او وایي چې په ساعت کې به د یو ټن ممیز د پروسس وړتیا ولري. د دې فابریکې په پرانستو که دو سر به د ممیزو پروسس آسانه شي او ګڼو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. کابل کې د ګډ محاربوي ښوونیز مرکز څخه 1531 تنه سرتیري فارغ شول. دفاع وزارت وایي دغو سرتیرو د 12 اونیو له پوځي بنسټیزو زده کړو وروسته نن په کابل کې د خپل فراغت جشن ولمانځنه. د ښوونې او روزنې عمومي قمانداني مرستیال برید جنرال محمد عیسی ابراهیمي یادو فارغ شویو سرتیرو ته د مبارکۍ ترڅنګ وویل، د جګړې په ډګر کې ستاسو شتون به ستاسو ملګري لا وهڅوي چې په هیواد کې د سولې او ثبات د دښمنانو پر وړاندې په کلکه مبارزه وکړي. د ګډ محاربوي تعلیماتو قمانداني سرپرست ډګروال عبدالظاهر بارز سرتیری وهڅول چې د جګړې په ډګر کې له خپلې پوځي روزنې څخه سمه ګټه پورته کړي. یادو فارغانو ژمنه وکړه چې د هیواد دښمنان ځپلو ته تل چمتو دي او دښمن ته به هیڅکله د ترهګریزو کړنو اجازه ورنه کړي. یو امریکایي چارواکی وایي ښکېل اړخونه دې د سولې لپاره تاوتریخوالی کم کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو تن سلاحکار در کولچ ویلي چې د افغان جګړې ښکېل اړخونه باید یو جدي تعامل ته چمتووالی ولري. په کابل کې د امریکا سفارت له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې د کولچ له قوله راغلي، دوی هیله لري او غواړي چې د سولې برخه کې جدي پرمختګونه وګوري او ښکېلو اړخونو ته پکار ده چې په دې خبره د جدي توګه مخته یوسي او په خپل هیواد کې د تلپاتې سولې لپاره یو جدي تعامل ته چمتووالی ولري. د نوموړي په خبره امریکا په افغانستان کې روان تاوتریخوالی اندېښمنه کړی او په خبره یې د افغانستان په روانې شل کلنې جګړې کې ډېر فرصتونه ضایع شوي دي او اوس باید په دغه هیواد کې د سولې لپاره رامنځته شوی فرصت ضایع نه شي. د ژغورنې نړیواله کمیټه وایي د افغان سولې بهیر له جدي ګواښ سره مخ دی. افغانستان د کرونا وبال او اقلیمي بدلون له امله د ژغورنې نړیوالې کمیټې په نوملړ کې دویم ځای خپل کړی دی. دغې کمیټې نن د افغانستان په اړه خپره کړي راپورونو کې ویلي چې په بحران کې ښکېل افغانستان له ګڼو ننګونو سره لاس او ګریوان دی. راپور کاږي چې د افغان سولې پروسه درېدلې ده او په خبره یې دا بهیر له جدي خطرونو سره مخ دی. راپور کې وړاندې راغلي چې افغانستان په تېرو څلورو لسیزو کې پام وړ اقتصاد پرمختګ نه دی لرلی او په دې وروستیو کې کرونا ویروس هم دغه هیواد ته درانه اقتصادي زیانونه اړولي دي. د یادې ادارې په خبره د 2000 میلادي کال په پرتله په افغانستان کې د اړمنو کسانو شمیر هم دوه برابره ډیر شوی و دی او افغانستان اوسمهال د دوی د بیړني مراقبت په نوملړ کې د شپږم څخه دویم نمبر ته راغلی دی. دا و د نن شپې خبري ټولګه. تر بیا خدای پامان.